Rahman Rahim. I am Mohammad Isaq, faculty member of chemistry, Oxford Education Academy, Badkhela. څنګه چې موږ آنلاین لیکچر سٹارټ کړو په دغه آنلاین لیکچرز کې ما د 9 کلاس کیمستري ډیلیور کوله په هغې کې د میټر فرست پورشن چې کوم یعنی ایلیمنټس او کمپاوند موږ کلیر کړو زموږ نننی ټاپک چې کوم دی هغه میکسچر دی چې یاره میکسچر څه ته وایو نو ټول نه مخکې به موږ د میکسچر ډیفینیشن کوو چې یاره میکسچر څه شی دی نو میکسچر از د impure form of matter which is formed by the physical combination of two or more than two substances at any ratio by mass کله چې دوه یا د دوه نه زیات سبسټانسز فزیکلی رایوځای شي په اینی ریشو باندې مطلب ریشو به ستاسو له چای سي نو هغه به زموږ سره څه جوړوي هغه به زموږ سره میکسچر جوړوي دا یاد ساتئ چې دیر از نو فکسډ ریشو بټوین کمپوننټ آف میکسچر کم کمپوننټ چې رایوځای کېږي او میکسچر جوړوي نو دغه ریشو چې کومه ده د دغه کمپوننټ ترمنځ به ریشو فکسډ نه مطلب ریشو تر خپل چایس مطابق اغستلی شي دا یاد ساتئ په کیمیکل کمبینیشن کې به ریشو سی فکسي که زه واټر جوړول غواړم د هایډروجن او اکسیجن نه نو د هایډروجن او اکسیجن ریشو 2:1 پکار ده خو که زه مکسچر جوړوم لیټ سپوز زه مکسچر جوړوم د شوګر او د واټر جوړوم نو دغه ریشو په ما ډیپینډ کوي مطلب که زه څونه شوګر لم او څونه واټر لم اټ ډیپینډ اپان د پرسن هو آر پریپیرینګ د مکسچر څوک چې دغه مکسچر جوړوي دا د هغه په چایس ډیپینډ کوي او که په هره ریشو کې د شوګر او د واټر دغه مکسچر هغه جوړ کړي دغه سره زموږ سره مکسچر دی مطلب د واټر او د شوګر مکسچر ته چې څونه واټر او څونه شوګر لري نو دا ستا چایس دی دغه دواړه به زموږ څه جوړوي مکسچر جوړوي خو په کیمیکلز کمبینیشنز کې به ریشو موږ څه ساتو فکس ساتو نو دا یاد ساتئ چې د مکسچر دپاره فکسډ ریشو د کمپوننټ دا ضروري خبره نه ده ایټ اینی ریشو د کمپوننټ د یو بل سره څه کولی شي مس کولی شي mixtures may consist of elements mixture چې کوم دی دا د ایلیمنټس ترمنځ هم کېدی شي لکه لیټ الای که زه الای جوړول غواړم نو زه دوه ایلیمنټ یو بل سره څه کولی شم مکس کولی شم او هغه په اینی ریشو باندې زه یو بل سره مکس کولی شم هغه به ما سره څه جوړوي مکسچر جوړوي کمپاوند هم زموږ سره مکسچر جوړولی شي فرض کا که زه کامن سالټ NaCl والم او هغه د واټر سره زه څه کوم مطلب فزیکلی مکس کما نو دا زما سره څه جوړوي دا مکسچر جوړوي نو واټر هم زما سره څه دی هغه هم یو کمپاوند دی NaCl هم کمپاوند دی داسې زموږ سره که زه وګورم نو شوګر او واټر هم زموږ سره مکسچر جوړولی شي کوم چې د دوه کمپاوند ترمنځ سره مکسچر دی داسې زموږ سره دا دواړه هم مکس کېدی شي او څه جوړولی شي مکسچر جوړولی شي لکه فار ایگزامپل که موږ په اټماسفیر کې وګورو نو کاربن ډای اکساید ګیس زموږ سره شته نو کاربن ډای اکساید ګیس زموږ سره یو کمپاوند دی او داسې زموږ سره په نیټیو فارم کې هایډروجن ګیس هیلیم نیان ارګان دام شته هغوی یو هوموجینیس مکسچر جوړ کړی دی کوم چې د کمپاوند او د ایلیمنټ د دواړو سره مکسچر دی ښه نیکسټ زموږ سره In mixture, the substances are not chemically combined. There is physical combination between substances and can be separated by physical means. دا یاد ساته چې په مکسچر کې زموږ سره چې کوم سبسټانسز رایوځای کېږي کوم کمپوننټ چې د مکسچر نو دغه کمپوننټ ترمنځ کیمیکلي دغه نه کمباین د دوی ترمنځ فزیکل کمبینیشن او دغه دوه کمپوننټس کوم چې دغه مکسچر جوړ کړی دی دا موږ د یو بل نه په فزیکل طریقې سره څه کولی شو سپریټ کولی شو لکه فار ایگزامپل که آیرن او سلفر جسٹ بای فزیکل مین زه د یو بل سره مکس کړم او سټیر کړم او بیا میګنیټ راوړم نو فیرام میګنیټک مطلب کوم څیز چې میګنیټ اټریکټ کوي په دغه سلفر او آیرن کې په دغه سلفر او آیرن کې چې کوم آیرن دی هغه میګنیټ ځان ته څه کوي اټریکټ کوي نو دغه مکسچر نه به دغه آیرن دغه میګنیټ څه کوي اټریکټ کوي مطلب دغه دواړه کمپوننټ مطلب سلفر او میګنیټ به د یو بل نه سلفر او آیرن به د یو بل نه شي سپریټ شي نو دغه سپریشن کېدی شي داسې که فرض کا زه د NaCl او د سینډ څه جوړ کړم د هغې مکسچر جوړ کړم نو بای مین آف NaPurified سالونټ که بیا زه واټر راوالم او دغه مکسچر ته زه ایډ کړم نو په واټر کې به زموږ سره NaCl څه شي هغه ډیزالو شي او بای مین آف فلټر پیپر به NaCl د واټر څه شي د فلټر پیپر نه لاندې لاړ شي او سینډ به د فلټر پیپر د پاسه څه شي پاتې شي نو فلټریشن یو فزیکل طریقه ده د کوم په ذریعه چې د سینډ او د سینډ چې کوم دی یا NaCl چې کوم دی یا که د شوګر سلیوشن سره د مطلب مکسچر اوس زه جوړوم هغه د یو بل نه زه څه کولی شم سپریټ کولی شم ښه نیکسټ د کمپوننټ آف مکسچر ریټین دیئر پراپرټي ان د مکسچر د مکسچر چې کوم کمپوننټ دي هغه په مکسچر کې خپلې پراپرټۍ نه څه کوي ریټین کوي برقرار ساتي لکه لیټ که زه واټر او د NaCl یا د واټر او د شوګر سلوشن جوړ کړم نو دغه یو مکسچر دی په کوم کې چې ماته دغه NaCl مطلب د کامن سالټ او یا د شوګر د ټیسټ ښه کلیر پته لګي مطلب د NaCl او د واټر په سلوشن کې د NaCl ټیسټ ماته صحیح هغه ماته د هغې ذایقه زه محسوسولی شم اټس مین دیټ چې دغه کې د NaCl پراپرټي سره
شته. نو په مکسچر کې به د کمپوننټ مطلب کم کمپوننټ چې هغه مکسچر جوړي د هغې پراپرټي نه وسي هغه به فریزنټ وي موجود وي هغه ریټین ساتي. یا که زه بل مطلب د آیرن او د سلفر زه فزیکل کمبینیشن وکړم باي مین اف سټیرنګ زه هغه سټیر کوم د هغې مکسچر زه جوړ کړم نو میګنیټ د دغې نه د آیرن څه کولی شي اټریټ کولی شي. اټس مین دیټ چې د آیرن کم پیرامیګنیټک نیچر دی هغه میګنیټ اټریټ کوي هغه اوس هم په دغه مکسچر کې سره پریزنټ دی او ریټین دی او شته به وي. نیکسټ زموږ سره اگزامپل چې یاره د مکسچر اگزامپل څه دي نو سلوشن آف شوګر اینډ واټر. که زه واټر فزیکلی مطلب میلاو کوم د څه سره شوګر سره نو زما له یو سلوشن جوړوي دغه ته زه څه مکسچر وایم او سلوشن په چپټر نمبر 6 کې به انشاءالله سلوشن په ډیټیل سره وایو سلوشن څه ته وایي. داسې الای نو الای زموږ سره چې کوم دوه ایلیمنټس د یو بل سره څه کومه مکس کوم او دا ایلیمنټس عموما څه دا میټلز وي نو باي مین اف فزیکلی کمبینیشن زه دا فزیکلی یو بل سره مکس کوم او دا الای جوړوي کوم چې د مکسچر سره اگزامپل دی. په الای کې دوه ایلیمنټ دی یو بل سره څه کېږي هغه موږ مکس کوو باي مین اف فزیکل کمبینیشن. د هغې اگزامپل زموږ سره براس ده یعنې که موږ وګورو براس فلټر دا لفظ به تاسو اورېدلی مطلب د رسټ نه یو څیز بچ کولو دپاره موږ د کاپر او د زنک څه کوو د هغې فزیکل کمبینیشن کوو او هغه یو الای جوړوي کوم ته چې براس وایو براس اگزامپل دی د مکسچر. داسې د برونز میډل نوم به تا اورېدلی کوم چې تھرډ پوزیشن هولډر وي نو هغه له برونز میډل ورکوي. نو برونز میډل چې کوم دی دا د کاپر او د ټین د هغې سره د هغې الای ده د دې دواړو دا فزیکل کمبینیشن دی دا د مکسچر اگزامپل دی. نیکسټ راځو ټایپ آف مکسچر لا چې یاره د مکسچر څو ټایپس دي نو ستاسو کورس مطابق چې کوم کورس کې ستاسو کنټنټ دي د هغې مطابق دیر آر ټو ټایپ آف مکسچر. د مکسچر څو قسمونه دي دوه قسمونه دي. د فرست ون دیٹ وی هیو از هوموجینیس مکسچر اولنی هوموجینیس مکسچر دی. د سیکنډ ون دیٹ وی هیو از هیټروجینیس مکسچر. اوس دا په ډیټیل سره کوو چې یاره هوموجینیس مکسچر څه ته وایي او هیټروجینیس مکسچر څه ته وایي. نو فرست ون homogeneous mixture د هغې ډیفینیشن داسې دی چې homogeneous mixture is that type of mixture which is uniform composition throughout its mass. هغه مکسچر د چا کمپوزیشن چې throughout سي یونیفارم وي چې څونه هم د هغه سایز دی څونه هم د هغه بلک دی څونه هم د هغه ماس دی نو په دغه بلک کې په دغه ماس کې به تاسو ته دغه کمپوننټ ترمنځ ویزیبل باونډري نه ښکاري. لکه لیټ سپوز زه یو اگزامپل تاسو له درکوم چې یاره د هوموجینیس مکسچر اگزامپل د NaCl او د واټر سره هغې سلوشن چې زه جوړ کړم نو دا هوموجینیس مکسچر دی. نو که موږ تاسو دغه مکسچر ته وګورو نو په دغه کې ماته دا نه ښکاري چې یاره NaCl پکې چېرته دی او واټر پکې چېرته دی بلکې هلته هوموجینټي یو هوموجینیس مکسچر هغه څه کړی جوړ کړی په کوم کې چې د سالټ او د واټر ترمنځ دا انویزیبل باونډري سي نه. دا خبره نوٹ ساتئ چې په هوموجینیس مکسچر کې دیر از نو ویزیبل باونډري بټوین کمپوننټ آف هوموجینیس مکسچر. د هوموجینیس ترمنځ به د کمپوننټ ترمنځ دا ویزیبل باونډري سي هغه نه مطلب تا ته به دا نه ښکاري چې دا پکې دا کمپوننټ دی دا پکې دا کمپوننټ دی. مطلب که زه شوګر او واټر د یو بل سره څه کړم هغه اټ اني ریشو د یو بل سره زه فزیکلی کمباین کړم نو دا هوموجینیس مکسچر جوړوي ځکه چې باقي ماته دا پته نه لګي چې دا پکې سره شوګر دی او دا پکې سره واټر دی ځکه چې د هغوی ترمنځ د ویزیبل باونډري سي ختمه شوي. نو homogeneous mixture زه داسې ډیفاین کولی شم چې it is that type of mixture in which we don't have any visible boundary. د کوم مکسچر د کمپوننټ ترمنځ چې ویزیبل باونډري نه وي نو هغه ته څه وایي هوموجینیس مکسچر ورته وایي. اگزامپل راځو نو اگزامپل زموږ سره ټیبل سالټ کم کامن سالټ چې کوم دی NaCl چې کوم دی که هغه زه په واټر کې ډیزالو کړم نو دا هوموجینیس مکسچر جوړوي ځکه چې په دغه مکسچر کې د واټر او NaCl ترمنځ باونډري څه کېږي ختمېږي. داسې شوګر که زه ډیزالو کړم په واټر کې نو دا هم ماله څه راکوي هوموجینیس مکسچر راکوي. نیکسټ زموږ سره هیټروجینیس مکسچر دی چې یاره هیټروجینیس مکسچر څه وایي نو هیټروجینیس مکسچر ډیفینیشن چې کوم دی نو هغه داسې دی چې heterogeneous mixture is that type of mixture which doesn't have uniform composition throughout its mass. هغه مکسچر په کوم مکسچر چې یونیفارم کمپوزیشن نه وي نو هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ هیټروجینیس مکسچر وایو. یونیفارم کمپوزیشن مطلب دا چې په هغې کې به تا ته کمپوننټ ترمنځ ویزیبل باونډري ښکاري. کوم کمپوننټ چې یو ځای شوي دغه مکسچر یې جوړ کړی دی نو دغه کمپوننټ تا ته کلیر ښکاري چې یاره دا پکې پلانکی کمپوننټ دی دا پکې دا کمپوننټ دی. دغه کمپوننټ ترمنځ به ویزیبل باونډري سی هغه به پریزنټ وي تا ته به ښه کلیر ښکاري چې یاره دا کمپوننټ او دا کمپوننټ دا مکسچر سره جوړ کړی دی مطلب هلته به ویزیبل باونډري سی زموږ سره دیر از ویزیبل باونډري بټوین کمپوننټ آف heterogeneous mixture. heterogeneous ترمنځ به زموږ سره سی ویزیبل باونډري بټوین کمپوننټ به
پریزنټ یو تا ته به د کمپوننټ ترمنځ یو ویزیبل باونډري ښکاري په کم باونډري چې ته دغه دوه کمپوننټ یا د دوه نه زیات کمپوننټ کم چې هیټروجینیس میکسچر جوړ کړی دی یو بل نه څه کولی شي سیپریټ کولی شي. اګزامپل زموږ سره سیلیډ دی، سلاد چې ورته موږ په پښتو کې وایو، نو په هغې کې موږ ته ډفرنټس کم دغه سره یو ځای کېږي کمپوننټ، نو هغه موږ ته ښه کلیر ښکاري چې یاره دا پکې دا کمپوننټ دی. داسې ډرټ په ډرټ کې زموږ سره ډفرنټس پلوټنټس هغه موږ ته ښکاري چې یاره دا پلوټنټ دی دا پلوټنټ دی، نو هغه په ډرټ کې موږ ته ښه کلیر ښکاري. که کنکریټ موږ وګورو نو په کنکریټ کې زموږ سره کنکریټ کې موږ ته هغې چې کوم کمپوننټ دی هغه ښه کلیر ښکاري چې یاره دا پکې زموږ سره کرش دی، دا سیمنټ دی، داسې شګه ده. نیکسټ زموږ سره سینډ اینډ واټر، که سینډ زه په واټر سره څه کومه میکس کومه نو په هغې کې ماته ښه کلیر ښکاري یو باونډري جوړه شوي کومه چې زموږ سره سینډ او واټر د یو بل نه څه کوي سیپریټ کوي، مطلب دیر از نو هوموجینټي هلته نه وي، نو دا هم زما سره د هیټروجینیس میکسچر یو سره اګزامپل دی. دا زما سره هیټروجینیس میکسچر اګزامپل و. نیکسټ چې زموږ کوم ټاپک دی نو هغه ډفرنسز بټوین کمپاونډ اینډ میکسچر، چې د کمپاونډ او میکسچر ترمنځ ډفرنسز څه دي. نو د فرست ډفرنس دیٹ وی هیو بټوین compound and mixture is compound is formed by chemical combination of atoms of the different elements. کله چې د ډیفرنټس ایلیمنټس ایټمونه په یو خاص ریشو باندې راوځي کېږي نو هغه څه جوړوي کمپاونډ جوړوي. او مکسچر څنګه ته وایي مکسچر از فارمډ بای فزیکل کمبینیشن اف 2 or more than 2 substances. کله دوه یا دوه نه زیات سبسټانسز فزیکلی راوځي کېږي نو هغه څه جوړوي هغه مکسچر جوړوي. ان شارټ زه دا ویلی شم چې یاره کمپاونډ چې دی هغه د کیمیکلس کمبینیشن په ریزلټ کې جوړیږي او مکسچر چې کوم دی هغه د فزیکل کمبینیشن په ریزلټس کې جوړیږي. اٹ واز د فرست ډفرنس، دا فرست ډفرنس دی. ناو د سیکنډ ډفرنس د کنسټیچوئنټ لاس دیئر اوریجنل پراپرټیز. په کمپاونډ کې کنسټیچوئنټس مطلب کوم کمپوننټ چې راوځي کېږي کمپاونډ جوړوي نو هغه کمپوننټ خپل پراپرټۍ نه څه کوي هغه لاس کوي په کمپاونډ کې. لکه لیټ هایډروجن چې دی نو دا سوځي، اکسیجن هیلپ ان برننګ، خو چې کله دا کیمیکلی کمباین شي نو دوی د خپل پراپرټي ختمي کوي، یو کمپاونډ واټر جوړوي. د کوم پراپرټي چې د اکسیجن او هایډروجن نسی هغه ډفرنس دی. مطلب په واټر کې هایډروجن او اکسیجن راوځي شو خو کیمیکلی راوځي شو نو هغه خپل پراپرټۍ نه څه کړي هغه لاس کړي. خو په میکسچر کې کنسټیچوئنټ چې کمی هغه خپل پراپرټۍ نه څه کوي ریټین کوي. د کنسټیچوئنټ ریټین دیئر اوریجنل پراپرټي ان میکسچر. لکه لیټ د سلفر او آیرن یو فزیکل کمبینیشن ته وکړه نو که ته میګنیټ راوړي نو دغه میګنیټ د آیرن څه کوي د دغه میکسچر نه ځان ته څه کوي اټریکټ کوي. اټس مین دیټ چې د آیرن کم پیرامګنیټک ټرم زه بار بار یوز کوم نو پیرامګنیټک هغه سبسټانسز دي کوم چې میګنیټ ځان ته څه کوي اټریکټ کوي. نو د آیرن چې کوم پیرامګنیټک نیچر دی نو دغه پیرامګنیټک نیچر په دغه میکسچر چې کوم جوړ شوی دی د سلفر او د آیرن په هغې کې آیرن څه کوي هغه ریټین کوي، هغه مطلب هغه څه کوي نه لاس کوي. یا که موږ وګورو نو که د شوګر او د واټر زه فزیکل کمبینیشن وکړم او زه یو سلوشن جوړ کړم نو هغه سلوشن سي هغه سویټ اینډ ټیسټي. اوس دا سویټنس چې پکې دی نو اټ از ډیو ټو څه شوګر پریزنټ ان دیم. په هغې کې شوګر دی نو ځکه د هغې د وجې سره هغه سویټ ان نیچر دی نو دغلته شوګر خپل پراپرټي څه کوي ریټین کوي ځکه چې دا یو فزیکل کمبینیشن دی او دغه میکسچر جوړ کړی دی. د تھرډ ډفرنس دیٹ وی هیو از کمپاونډ آلویز هیو فکس کمپوزیشن بای ماس. د کمپاونډ کمپوزیشن به آلویز وي فکس دي، مطلب کوم کمپوننټ چې راوځي کېږي د هغوی تر منځ به یو خاص ریشو یو په هغه خاص ریشو به هغه کیمیکل کمبینیشن کوي او کمپاونډ به جوړوي. لکه لیټ که دوه هایډروجن د یو اکسیجن سره کیمیکل ریاکشن کوي نو واټر جوړوي، خو که دوه هایډروجن د دوه اکسیجن سره ریاکشن کوي نو بیا به هایډروجن پر اکساید جوړوي. نو سلایډ چینج ان ریشو که په دغه لیټ ریشو کې لږ معمولي چینج راځي نو د هغې سره کمپاونډ څه کېږي هغه چینج کېږي. نو مطلب په کمپاونډ په یو سپیسیفیک کمپاونډ جوړولو لپاره د کمپوننټس مطلب د ایلیمنټس د ایټمونو ترمنځ د ریشو څه پکار ده فکسډ پکار ده. خو مکسچر ډزنټ هیو فکسډ کمپوزیشن بای ماس. خو د مکسچر چې کوم کمپوننټ دي دغه کمپوننټ ترمنځ هېڅ قسم فکسډ ریشو نه ده پکار. لکه لیټ زه یم چېرې زه څه جوړوم سلوشن جوړوم او د شوګر او د څه جوړوم د واټر جوړوم نو اټ ډپینډ اپان څه مطلب دا د انسان په چایس ډپینډ کوي چې هغه ځان له مطلب پیکا شربت څوک جوړوي څوک څه جوړوي خوږ جوړوي. مطلب د شینو یا شوګر چې ته ځم د هغې اینې ریشو هغه د واټر څه کولی شي مکس کولی شي او د خپل خوښې مطابق مکسچر څه کولی شي جوړولی شي. مطلب په مکسر کې د کمپوننټ ترمنځ هېڅ قسم فکسډ ریشو ضرورت نشته نه ده پکار. خو په کمپاونډ کې لازمي پکار ده او که دغه ریشو زه ډسټرب کوم نو د هغې سره به څه چل کېږي هغه ټارګېټډ کمپاونډ ډیزایر کمپاونډ نه جوړېږي بلکې کمپاونډ به بیا څه کېږي هغه چینج کېږي. نیکسټ د کمپوننټ آف د کمپاونډ کین ناٹ بی سیپریټډ بای فزیکل مین. که کوم کمپوننټ سره یو ځای شي هغې کمپاونډ جوړ کړی نو دغه کمپاونډس بای اینې فزیکل مینز یو بل نه شم جلا کولی. لکه لیټ ما د واټر یو سامپل راواغستو
نو که فزیکلی زه هر میتھډ په دې اپلای کوم او زه په هر قسم فورس اپلای کوم خو د واټر نه د هایدروجن او اکسیجن زه فزیکل طریقې سره نشم لرې کولی د څو پورې چې د واټر د بل کمپاوند سره کیمیکل ریاکشن نه کړی د هغې پورې د واټر کمپوزیشن نه چینج کېږي مطلب دغه هایدروجن او اکسیجن سره واټر نه نشم سپریټ کولی نو په کمپاوند کې د کمپوننټ چې نو هغه ته مطلب په اینی فزیکل مین د یو بل نه سپریټ کولی نشي خو د کمپوننټ اف د کمپاوند کین بي سپریټډ بای فزیکل مین بای میکسر سوري د میکسر کمپوننټ چې هغه په فزیکل طریقې سره د یو بل نه څه کولی شي سپریټ کولی شي لکه ما ووي که فرض که زه د سینډ او د NaCl مطلب د هغې میکسر زه جوړ کړم مطلب مالګه ما راواغسته هغه ما د شګې سره څه کړه مکس کړه نو بای ان اپروپریټ سالونټ که زه واټر راوالم د هغې سلوشن جوړ کړم نو په واټر کې NaCl ډیزالو کېږي نو هغه پکې ډیزالو شي هغه د فلټر پیپر نه پاس شي او سینډ چې کوم دی هغه د فلټر پیپر د پاسه څه شي پاتې شي د یو بل نه سپریټ شو داسې که زه سلفر راوالم او فزیکلی ما مین اف څه سټیر کړم د آیرن سره نو د میګنیټ په ذریعه دغه میکسر نه آیرن زه څه کولی شم سپریټ کولی شم کوم چې زما سره یو فزیکل طریقه ده نو داسې په فزیکل طریقه باندې د میکسر کمپوننټ دی یو بل ایزیلی سپریټ کېږي خو د کمپاوند مطلب چې کوم کمپوننټ دی هغه په فزیکل طریقې سره د یو بل نه سپریټ کول سړي ګران دي نشي کولی هغه به chemical reaction نه بعد د یو بل نه څه کېږي جدا کېږي داسې نه کېږي ښه نیکسټ ایوری کمپاوند از ریپرزینټډ بای اټس اون کیمیکل فارمولا دا یاد ساته د هر کمپاوند په دې یونیورس کې څونه کمپاوند دي نو هر یو کمپاوندز به یو خاص فارمولا هغه فارمولا باندې کمپاوند څه کېږي ریپرزینټ کېږي لکه H2SO4 is the formula of that is sulfuric acid H2O the water formula CO2 the carbon dioxide او داسې د هر یو کمپاوند کوم چې په دې یونیورس کې ایگزیسټ کېږي شته د هغې به یو خاص chemicals formula خو mixture doesn't have any chemical formula څنګه چې mixture د different substances یو physical combination دی د هغې څه خاص فارموله سي هغه نه وي next compound has homogeneous composition دا یاد ساته چې compound composition به همیشه لپاره صحیح homogeneous وي مطلب که زه واټر د اینی سورس نه علم او چې دی په نوم واټر دی نو اټ کنټین 2 هایډروجن اینډ 1 اکسیجن د واټر په یو مالیکول کې 2 هایډروجن یو اکسیجن دی او دا یونیفارمیټي به په دې کې دا په سورس ډیپینډ نه کوي مطلب که دا واټر په امریکا کې دی که دا په پاکستان کې دی که دا په هر لیب کې ته جوړی او که د هر سورس نه ته څه کې ایسولیټ کې خو د کمپوزیشن به صحیح یونیفارمي مطلب د کمپاوند چې صحیح د composition uniformly or homogeneously. Mixture may be homogeneous or heterogeneous in composition. The mixture composition چې کوم دی هغه heterogeneous homogeneous دواړه کېدای شي څنګه چې موږ earlier discuss کړو څه دینه مخکې چې homogeneous mixture څه ته وایي heterogeneous mixture څه ته وایي نو mixture can be homogeneous as well as heterogeneous mixture دواړه کېدای شي homogeneous هم کېدای شي heterogeneous هم کېدای شي خو compound به always homogeneous وي او مطلب دا په سورس ډیپینډ نه کوي واټر دی د واټر یو مالیکیولز د 2 هایډروجن یو اکسیجن نه جوړ لکه دا هر سورس نه څه کومه obtained کومه next point compound is sharp and fixed melting point دا یاد ساتئ melting point چې دا یو characteristics property of any substance د هر یو سبسټانس خپل یو خاص melting point داسې هر یو element ني او کوم چې زموږ سره purity parameter دی نو compound به sharp melting point sharp مطلب fixed melting point لکه لیټ یو element زما سره په 80 ډیګري سنټیګریډ میلټ کېږي نو چې کله هم ټمپریچر 80 ډیګري سنټیګریډ ته ورسي نو دغه ټوټل element زما سره څه شي دا میلټ آوټ شي او میلټ شي او د دغې نه دغه سبسټانس د پیورټي پته لګي لکه لیټ ګولډ دی نو د ګولډ به یو خاص میلټینګ پوینټ وي که فرض که زه ګولډ کاروبار کوم نو مطلب د هغه د میلټینګ پوینټ نه ما ته پته لګي چې د کم کس سره په دې ګولډ کې زه ډیلینګ کوم مطلب د هغه نه زه ګولډ علمه دا په ما پیور خرڅوي که ایم پیور خرڅوي نو مطلب په لیټریچر کې ګیون یا د ګولډ چې کوم جینون میلټینګ پوینټ دی که هغه میلټینګ پوینټ هغه سامپل راځي کوم چې زه ډیلینګ کوم د کوم ټریډ چې زه کوم نو اټس مین دیټ چې دا ګولډ زه څه کوم پیور علم دا پیورټي پیرامیټر د هر یو کمپاوند خپل یو خاص میلټینګ پوینټ او شارپ وي مطلب چې کله ټمپریچر هغې ته ورسي نو هغه کمپاوند به څه شي هغه میلټ شي خو د مکسچر شارپ میلټینګ پوینټ نه مطلب دا په یو وایډ رینج اف ټمپریچر کې څه کېږي میلټ کېږي لکه لیټ سپوز یو مکسر ما په یو ټیوب کې واغستو نو دې چې کله تر ټمپریچر ورکوې نو چې کله لیټ سپوز دغه مکسر میلټ کېږي نو که فرض کا د 25 ډیګري سنټیګریډ نه سټارټ شي نو ورو دا ټمپریچر به ګریجوال چینج کېږي او دا به څه کېږي میلټ کېږي نو اپ ټو 30 یا 35 یا اپ ټو 40 نو په دې وایډ رینج اف ټمپریچر کې به دا ټوټلی څه شي میلټ شي خو کمپاوند په یو خاص لکه مطلب لیټ سپوز یو کمپاوند میلټینګ پوینټ 80 دی نو چې کله 80 ته ټمپریچر ورسي نو ټوټل کمپاوند څه شي میلټ شي خو مکسچر په یو خاص ټمپریچر څه کېږي نه میلټ کېږي او یو وایډ رینج اف ټمپریچر مطلب د یو ټمپریچر نه والا د بل ټمپریچر پورې په یو ډیوریشن کې دا څه شي سلایټلی میلټ کېږي دا زموږ نننی ټاپک کوم چې موږ کلیر کو د دې نه بعد نیکسټ زموږ کوم ټاپک دی نو هغه د اټامیک ماس اټامیک نمبر حوالې سره دی انشاءالله او
بیا چې زموږ سره کوم پروټان دي الکترون دي او نیوټرون دي د هغوی نمبر به په یو اټم کې څنګه کالکولیټ کوو یعنې موږ ته به څنګه پته لګي چې یاره په دې اټم کې دونه الکترون دي دونه پروټان دي او دونه نیوټرون دي دا به زموږ نیکسټ لیکچر وي. تھینک یو سو مچ. سټے at home and stay safe. Thank you.